بهرني ځواکونه وسلوال طالبان او افغان حکومت په جګړه کې د بېګناه ملکي وګړو ژوند ته پام وکړي. دا په مرکز ګردیز کې د بېلابېلو سیمو مشرانو او ځوانانو شعار دی چې په دې وروستیو کې د دې ولایت د زرمت ولسوالۍ په ګډون د هیواد په ډیری ولایتونو کې د بمي چاودنو مخامخ جګړو او شپنوي عملیاتو پر مهال ګڼ شمېر بېګناه افغانان ووژل شول. له جګړې ستړي مشران وایي په روانه تپل شوې جګړه کې تر ټولو زیاته قرباني ملکي افغانان ورکوي او له دواړو خواو دوی هدف ګرځول کیږي. عسکر ته هم وایم، طالب ته هم وایم، نن چې د زرمت په علاقه کې د یو ماشوم باندې ته ډزې کوي، د مور په غېږه کې ماشوم ولي، طالب ته دا امر کړی چې له کوره جنګېږه، که نه رانې منځ ته راووځه جنګ وکړه. موږ په دولت باندې مړه کوو، په نړیوالو اطلاقي ځواکو باندې مړه کوو، په طالبانو باندې مړه کوو چې نور په خپل عملیاتو په جریان کې ملکي طرفان ته توجه وکړئ، ملکي خلک مه وژنئ، ملکي تاسیسات مه ویرانوئ او ملکي خلک نور د دغه غم په ټغر باندې مه کښېنوئ. په دغه غونډه کې له افغان حکومت او وسلوالو طالبانو غوښتنه وشوه چې د روانې جګړې د پای ته رسېدو او د سولې روانو خبرو د بریالي کېدو لپاره دې دوه اړخیز زوربند وکړي. دوی پر سیاسي مشرانو هم نیوکه وکړه چې د خپلو شخصي ګټو لپاره د افغانانو پر سرونو معاملې کوي. ما خو بل غږ نه اورېدلی ولې د قادري صاحب او د ورور خیبر صاحب په داسې یو پرتمینه غونډه چې د زموږ د وژلو مخنیوی کوي، همدا غږ په دې موږ مکلف یو چې هر یو کار پرې وکړو. مخکې ورځ مشره کردایه تا ته شرم په کار ده، 100 کاله ورسره وجنګېدې، 50 کاله بیا ولاړې د هغه په ټغر ناستې سوال کوې چې ما افغانۍ را جوړ کړه. افغانستان صلح به همدا افغانان کوي. د ولسي وګړو وژنې د مخنیوي په موخه په جوړه شوې غونډه کې له هلمند څخه د سولې کاروان یو شمېر غړو هم ګډون کړی و. د دغه کاروان مشر اقبال خیبر وویل بهرنیان په روانه جګړه کې د افغانانو خپلمنځي وژنو ته د خیر په غونډۍ ناست دي. خیبر له ښکېلو خواو غوښتنه وکړه چې د پردیو ګټو لپاره له ورور وژنې لاس واخلي. 11 کاله شو چې سره جنګوي مو او دی د خیر په غونډۍ راته ناست دی، زموږ له دې قتل و قتال وژنو څخه خوند اخلي. همداسې نه که نه ده؟ نو اوس که دا مسله حل کول غواړو، په ټیټه کچه موږ خپل وس وکړو. د غونډې په پای کې درې مادیز پرېکړه لیک هم ولوستل شو چې پکې له ښکېلو خواو د روانې جګړې پای ته رسېدل، د جګړې پر مهال د ولسي وګړو ژوند ته پام او د ملکي وګړو له کورونو څخه د سپر په توګه استفاده نه کولې مهمې غوښتنې وې.